یو ځل بیا هم خراغ لاس د ژوندون سهار خبرونه ده چې تاسو له ژوندون رادیو تلویزیون هم اوري او هم یې ګوري. د خبرونې په جریان کې په بیلابیلو موضوعاتو من خبري وکولې، میلمانو مدرلودل، او د خبرونې په دې برخه کې هم زمونږ سره چې نن د ماشومانو ورځ هم زمونږ سره ماشومان میلمانه وي. ماشومان راغلي سټوډیو ته، دوه ګلالي ماشومان، ملیکا او قاري سودیس، دوی د ابوبکر صافي د ښوونځي د پنځم ټولګي زده کوونکي دي. نن دوی زموږ سره په خپرونه کې دي. ملکې، تا ته ښه راغلاست وایم، ستړي مشي. ښه راغلاست تاسو ته، ښه راغلاست د ژوندون تلویزیون کارکوونکو ته، او یو سلام د لیدونکو ته. ډېره زیاته مننه ملکې کورودان چې خپرونې ته راغلې. نن د ښوونځي هم ښوونځي ته ماسپښین دخوانه ځي که د سهار دخوانه؟ سهار. ښه، زموږ د خپرونې په خاطر نن ښوونځی هم پاتې دی. مننه کوم. سده، ستاسو سره ځو، تاسو هم ستړي مشئ، په خیر راغلي خپرونې ته. بسم الله الرحمن الرحیم. یو سلام تاسو لپاره، یو سلام ستاسو کارګرانو لپاره، یو سلام خپل خاص پلار جانو لپاره. سلام علیکم. وعلیکم سلام. د پلار په نمایندګۍ به موږ درته علیکم سلام ووایو. تا به ګورو نو هغه به په کور کې ناست. څنګه پلار جان؟ د نن خبرو چې سده نن په تلویزیون کې میلمه ده، خبرې به کوي؟ هو، خبرې ده. خامخا به کورنۍ ناسته وي. سروان صاحب ګوري به دوی خبرې اترې د نږدې نه او د سکرین د لارې نه به یې ګوري. راځو ملکې، څوم ټولګي کې؟ پنځم ټولګي کې. هم صنفیانې دې هم شته دی خامخا؟ کوم هم صنفی دې ډېره زیاته خوښېږي او دا درس ورسره څنګه وایي؟ درس مو په صنف کې چې وایي کینې، مثلا ریاضي وي، فزیک وي، کیمیا وي، هر مضمون چې وي هغه ورسره مشوره ورسره کوي په درس کې چې زه به نن به دغه درس وایو، ما تا خو ملګري. هو شجانه، دا زما په صنفی ده، موږ سره درس وایي، ما سره په درس کې کومک کوي. عائشه چې کدیه دي سهار ابل ورځ، عائشه چې راغلي و هم یادونه یې وکړل، زما د کاکا لور ده او ملګری مې ده، ډېره وای راته ګران ده. ستاسې پتې موږ ته مخکې لا کړی، ګوره ډېر ورباندې ګرانه یې. راده سو دیتا ملکی، د درس تقسیم اوقات څنګه جوړ کړی دی؟ په ښوونځي کې څه رقم درس وایي؟ کور ته چې راسي بیا د هغه تقسیم اوقات څنګه جوړ کړی دی؟ څنګه درس وایي؟ اول چې موږ خو نه پاتېږو، باید اول خپل اودس وکړو، بیا خپل لمونځ وکړو، هغې نه بعد موږ پلان خپل ترجمه کوو، بیا خپل کتابونه هدفه ګورو چې پوره دي تقسیم اوقات باندې، هغې له نظره تقسیم اوقات له نظره خپل کتابونه برابروو. بیا سهار مکتب نه ځو، 12 نیمې بجې بېرته رخصتېږو، هغې نه چې لاړلو اول خپل کور والاو ته سلام اچوو، بیا ډوډۍ چې وخورو لمونځ کوو، بیا لږ چې خوب وکړو، بیا بېرته خپل درس او کارخانه ویلي. ښه، ډېره زیاته مننه سروان صاحب، مهرباني. سودیس، تا دلته ما ته یادونه کړې چې زه قاري یم، یعنی دا مانه چې قرآن کریم دې حفظ کړی ده؟ هو. څومره وخت مخکې دې حفظ کړی؟ نه، اوس حفظ کوم. څومره سپاره کې؟ یو سپاره به حفظ کړی ده، اوس الف لام نه شروع کوم. ښه، یعنی تر اوسه پورې دې یو سپاره حفظ کړی ده او د نورو هم اراده لري. څنګه بیا د مکتب درسونه هغوی ته رسیدګي کول او په عین وخت کې حفظ کول، دا ټول سخت نه دی؟ نه، بوج نه راځي. نو څنګه دې دا د دې ته تقسیم اوقات څنګه جوړ کړی؟ کوم وخت کې دا قرآن کریم حفظ کوي، بیا مکتب ته چې ځي د هغوی درسونه تعقیبول؟ د خوب نه پاسېږم، اودس کوم، لمونځ کوم، چې لمونځ مې خلاص شي تقسیم اوقات جوړوم، مکتب ته ځم، چې د مکتب نه چې راغلم اودس کوم، بیا ځم جمعه ته خپل لمونځ په جمع سره کوم، بیا د هغې نه قرآن کریم اخلم، عمل ته کینم، قاری سره حفظ کوم، بیا د هغې ځنه چې راغلم خپل د مکتب کارخانېګان لیکم، بیا شپې خپل یو ساعت خپل ځان سره حفظ کوم. بیا د حفظ او د مکتب درسونه او د ټولو تدریسګي تر څنګ کله کله د تفریح فرصت هم درته پیدا کیږي چې رخصتي وکړي، تفریح وکړي؟ نو هغه بیا څه وخت کې کوي؟ هغه ځکه ماشومان خو ضرورت لري چې لوبې هم وکړي، تفریح وکړي. چې هغه د مازدیګر چې کارخانېګان د هوموک چې مې ولیکل، ما ته یو ساعت وخت ده چې تفریح وکړم. بیا په تفریح وخت کې کومې لوبې کوي؟ ګیرکان، کرکټ کوم. ښه، ګیرکان هم کوي او کرکټ هم کوي. کرکټ کې دی بالینګ خوښ دی، بیټنګ دی خوښ دی، بالینګ دی خوښ دی. ملګری دې اوټ کړی دي؟ او ښه، څو ملګری به دې اوټ کړی تر اوسه پورې؟ په یو اور کې چې هغه ډېرې وکټې دې اخیستې، څو وکټې دې اخیستې؟ درې. درې درې هټریک دې کړی ده؟
ماشاءالله تکړه ده او بس ته د کوچنی استه ګلالۍ کوچنیانو تاسو به هم تلویزیون تماشا کوي ګوري به تاسو ملګری راغلی موږ سره په خبرونه کې دي دا چې دوی څنګه درسونه وایي څنګه اول نمره او دوم نمره دریم نمرې پورې درجې لري د دوی نه به تاسو اوري او تاسو هم په ځان باندې تطبیق کوي تر څو تاسو هم وکولی شئ چې په ټولګي کې اول نمره سي دوم نمره بالاخره دریم نمره سي رزو ملکې ته لوبې کوي د لوب یو مضمون خو هم په ښوونځي کې شته دی تاسو په هغه ټایم کې بیا چې لوبې کوي کمې لوبې کوي لو تفریح سات کې مونږ ځو اول کانتین نه مونږ ځای نه خلو هغه چې کله وفاړو نو خپل ملګرو سره لوبې کوو کمې لوبې کوي نجونې کمې لوبې کوي نجونې ګیراکانې چندرو او رسپان بازی چندرو کې ما چندرو کړې ده چې کوچنی ما ډېره چندرو کوله زه پکې ډېره زیاته لایقه وم اخانه چې موریږي نه بیا پکې چلی پاره مې سکه کېږي دا زما کور دی دینه به تخیز وهي دغسې تکړه یې پکې نه یې خانې دې مور کړې دي که تا باندې چا مور کړي نور یې د څانه تکړه دي که ته تکړه یې چندرو کوي رازو ملکی درسونو پلان مو څنګه دی په ښوونځي کې درته سره رقم درس تدریس کیږي تاسو ترې راضي نه یې راضي هو موږ ته ښه درس راکوي په مینه محبت موږ ته درس راکوي سم درس موږ ته راکوي چې لا تر څو موږ کله غټ شو او رتبه موږ لا ته ملکه یوازې د مکتب درسونه وایي که په څنګ کې نور کورسونه هم ورسره وایي مکتب درسونه وایي مو کور کې قرآن کریم وایي یعنی کورس نه ځي انګلیسي کورس یا نورو کورسونو ته تر اوسه پورې نه ځي ښه نو معمولا کله چې زموږ خپرونې ته ماشومان راځي د ښوونځي زده کوونکي دوی له ځان سره یو څه راوړي تا زموږ د خپرونې لپاره څه راوړي دي یو ترانه ده ښه مهرباني ترانه دې راته ووایې بلخی مرا بلخی سمنگانی صدا کن مرا بلخی سمنگانی صدا کن فراهی یا که پروانی صدا کن فراهی یا که پروانی صدا کن براو شاهد بگیر از گاه نامم براو شاهد بگیر از گاه نامه سپس بودای بامیانی صدا کن سپس بودای بامیانی صدا کن شکوه ناصر خسرو با قلبم شکوه ناصر خسرو با قلبم بدخشانی بدخشانی صدا کن مرا که آسمانم گرم عشق است مرا که آسمانم گرم عشق است جلال آباد و لغمانی صدا کن جلال آباد و لغمانی صدا کن بظالم تن ندادم هیچ گاهی بظالم تن ندادم هیچ گاهی مرا سرشاری کچکانی صدا کن مرا سرشار گچکانی صدا کن هرات و قندهار و غزن امن هرات و قندهار و غزن امن مرا با شان سلطانی صدا کن مرا با شان سلطانی صدا کن مبر از یاد تاج شوکت من مبر از یاد تاج شوکت من مرا سلطان غوریانی صدا کن مرا سلطان غوریانی صدا کن کوهندش دای کندی او کنر را کوهندش دای کندی او کنر را یکی سازو شگوفانی صدا کن یکی سازو شگوفانی صدا کن بنورستان گذر فرما و بینگر بنورستان گذر فرما و بینگر از آنم نور سبحانی صدا کن از آنم نور سبحانی صدا کن مبر از یاد تاج شوکت من مبر از یاد تاج شوکت من مرا سلطان غوریانی صدا کن مرا سلطان غوریانی صدا کن برای پکتیا و خود اما برای پکتیا و خود اما مکان خوب مهمانی صدا کن مکان خوب مهمانی صدا کن تن من از شمال و جان من غرب تن من از شمال و جان من غرب
مراحل من دی جل جانی صدا کن، مراحل من دی جل جانی صدا کن. سری پلو گرون امروز و تخر، سری پلو گرون امروز و تخر. یکی کن دل بری جانی صدا کن، یکی کن دل بری جانی صدا کن. شکر از حرف من ریزت همیشه، شکر از حرف من ریزت همیشه. با من خوش خوان میدانی صدا کن، با من خوش خوان میدانی صدا کن. برای هر جوان و پیر اینجا، برای هر جوان و پیر اینجا. دلیل زابلستانی صدا کن، دلیل زابلستانی صدا کن. منم شهری طلوعی عشق و هستی، منم شهری طلوعی عشق و هستی. شکوهم را خراسانی صدا کن، شکوهم را خراسانی صدا کن. ولی با این همه تنها سردم، ولی با این همه تنها سردم. مرا تنها تو افغانی صدا کن، مرا تنها تو افغانی صدا کن. ډیر زیاته مننه یو څه چې سروان صاحب در ترانه زما ډیر زیاته خوښه ده، بیخي مې خوښه ده. سیتا قاسمي هم دا ویلې ده، بله خوند کوي چې کله دغسې ترانې موږ اورو، د یووالي، د مینې، محبت، ورورولۍ او صمیمیت خبرې پکې کیږي، نو ډیر زیات خوند کوي. بله تاجانې ډیره زیاته مننه، او ته ماشاءالله دومره تکړه یې چې دا دومره اوږده ترانه دې حس کړې ده. اولا سروان صاحب آفرین دي. ډیر دا د څونه وخت کې حس کړله؟ یو ورځ کې. ډیره زیاته مننه ملکه جانې، واقعا بااستعداده جلۍ ده، پیاوړې جلۍ ده، ډیره زیاته لایقه ده. ګلالیو کوچنیانو وګورئ چې ملکه جانه کوچنۍ هم ده، خو دومره هڅه یې کړې ده چې دومره اوږده ترانه یې په یو ورځ کې زده کړې ده، هغه هم د یادو نه. تاسو هم هڅه وکړئ په کله چې ښوونځیو ته ځئ، خپل تقسیم اوقات دغسې را جوړ کړئ چې هم په درسونو کې لایقه اوسئ، هم ترانې زده کوئ، هم هغه څه چې ستاسو خوښیږي هغه زده کوئ. رابه سو سدای ستا موږ ته سره وړي دي مهربانی وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. د معلم ترانه نشته سانی استاد مسلک په ټول جهان معلمه، ای د افغان معلمه، ای د افغان معلمه. ته چې درس وای په مکتب کې شاګردانو ته، خوږو کوچنیانو ته، خوږو کوچنیانو ته. در باندې اوري رحمتونه د رحمان معلمه، ای د افغان معلمه، ای د افغان معلمه. ته د وطن له هر فزند بو علی جوړ کړه، سیر علمي جوړ کړه، سیر علمي جوړ کړه. منزل ته بوزه د هیواد پاتې کاروان معلمه، ای د افغان معلمه، ای د افغان معلمه. ډیره زیاته مننه ماشاءالله. ډیره مننه عائشه جانې. څو غواړي په راتلونکي کې څو اوسېږي ډاکټر؟ په بښنې سره ملکه، چې په راتلونکي کې څو اوسېږي ډاکټر، انجینر، معلم، څه درنجوړ؟ څه قاضي؟ قاضي غواړي. له خیر سره قاضي سي. سداسته غواړي څه سي؟ ریاضی پوه. ښه، ته ریاضی پوه سي. راځنو لنډ پیغام به څه واورو. زموږ تخنیکي همکاران هم اشاره کوي چې خپرونه مخ په ختمېدو ده. پیغام د ګلالۍ کوچنیانو ته څه دی؟ استاذان ته باید، استاذان ته احترام، استاذان ته احترام وکړي. ډېره مننه. ملکه جانې ته زه غواړم چې شاګردان خپل درس په سمه توګه ووایي، په سمه توګه خپل درس اجرا کړي. ډېره زیاته مننه. قدرمن لیدونکو، سروان صاحب زموږ خپرونه هم مخ په خلاصېدو ده. له عائشه جان او سدیس جان نه ډېره زیاته مننه، له مدیر صاحب نه مننه چې ګلالۍ کوچنیانې زموږ خپرونې ته رالېږلي. ملکه سلامت اوسي. زه مو غلطه سلام، ته غلط سلی، زه مو غلطه کړم. بالکل سروان صاحب، خپرونه مخ په خلاصېدو ده. د خپل تخنیکي همکارانو، د کمرې د برخې همکارانو، د درنو قدرمنو میلمنو نه ټولو نه مننه. سروان صاحب نه مننه. کور ودان سلامت اوسئ. تر سبانۍ خپرونې چې بیا زه او سروان صاحب ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږو، موږ ته اجازت راکوئ. تاسو په لوی او سپېڅلي رب سپارم.